Îl dai și pe țala tu, l-ai frat lei Ia că un n-ai goromaur tu ele ce-ți dai la frașa. O ce pagă oași că l-ai frat lei de o stană, nu uiți bă ce și Uți uri pula, pe muși de ia, bagă. Păi să fac trebuie de pe ia drua bă. voi. Zma de oliula pe acan, că de oliula pe l-ai primată, că drua voi încă rușteau mată ce și pe de aici. Iar avem mai eu jahan mână. Ola nu zedi hoate tul zulu nou acaul. Ca sam de undu zulu nou acaul. O zma să serbia de oliula, ar vinde tu, dar era cam cămintură că e. Ola undu zulu nou acaul. Ola curi vadan. Poșwe. Ola tul zulu nou acaul. Mână na ola de tul na eu eu dan mână poșwe. Qurban sham de tul na eu jahan mână na. Wa de ur de razi, wali na razi. Da gor qasam de mukh pal azma de zrot angi ge ze kar na rashm wali to am life sanga ne raghle. دا نورزه د مخامخ په سزنګ وام والا کا لایف څنګه نه راغله دا ودی کله دا خلکو ته دوی وای وای چې ولي ولا اوس مثال بل اکان څخه نه لري دوستانو ته چې یو کال دوه کال په شي خواري وکړي اده دغه پرچم باندې پاره کی چې کستا پیسې کستا ویډیو غانی یعنی چې باندې ډیر زور غړي یعنی ساده فیسبوک چې موږ ته یو لاس اکس اور پورته کړي هغه باندې ډیر زور کینه زنه سم کولای چې وځ د ولي ولا اکان دی ټلیفون سره باندې کړپ چې زور تامه چې زه خیر دی بل ایډی دی خلاص ودریږي هغه مې څلې خپل ټینشن و کې خپل فکر رې ووزي یو ساعت بعد دوه ساعت بعد به زه ستاسو په خاطر به زه زنګ ورته وم چې ولي ولا خیر دی غبره کان سي راسه د خلکو سره خبرو او دا در سره وعده ده بس نور وزرونه زړونه واچوي او خیر ده نه دا دوه او پرشته کې هیڅ شي نه پیدا کیږي ګوره کولی ولا لایف ناراضي کوي چې زنه نش پروخته کوم زه لایف ناراضه ما یک اب جری کوم ولي ولا تیس ولي ولا لایف ناراضي مثلا لایف ناراضي نو که زه لایف راسم که ولي ولا یز ما سره زه د کار پر سر باندې هم زه لایف راسم ولي ماته څوک نه وای چې ولي ولا ول ناراضي یا چیرې دی ماته د ولي ولا په لایف کې نه غټه ستا کرام نشي ماته نه څه تاوان ستا نه راځي پرېږدي نه پرېږدي خو فقط مقصد مې دا دی چې هغه په هر حالت کې تیس لایف راغلی دی پرون ماښام ول دی چې رام وشته ته دا نه پدې ورونو جيري لايف نه ده مونږ سره اډ نه ده کا جيري لايف خو مونږه راجګو الکا ډیر الکان وای چې خیر ده ضرورت نشته چې تاسو مونږ ته وای مونږ پوي شو لو بس وای مونږ دا خبره ده ولا ډیر خبره وکړه دا یو لک کمنټ نکله مانه نه ورونه ودلته ویلې کلی دی وای وای چې هغه لايف نه دي تیس چې پار لايف راغلی اس که زه درته وایم چې زه ستاسو د پار لايف راغلم فقط دغه دغه پار چې بیا نور اشترانو نور خلق دا کاش ته ماته زنګ وي دغه سره ټول وای راسه خیزو ته لایک راځو غوړي داخل وسر سره کیسه وکړو مور دې په نه راغلی چې تیسمه مثال نشه کنځلو کې پرم ما شاموش کنځلو کړ پاس ته چې لایف راله بیا ټول ام تیس په تشویش از موږ هم مثال نه غش پم سره لږ خراب وي نو کم ټینشن چې فلان ولي ولا لري دا اوس هغه ستې سره کېدای شي نو اوس ته چې فقط لایف د پاره غوړي ولي هغه دغه بستا اکاونټ بند شو نه کمنټونه ولي بندې دوستانه کمنټونه نه بند بستا زیرا ته ژوندې و زه دغه در کوم چې هغه ځای پر ځای اکاونټ چې اوس باندې سوی زاغ نسم کولای چې په دبل اکاونټ سیدل ته لایک تراو شته هغه په دونه ټینشن کې په لایک وتا ست چی شي وای دوستان تاسو خپل فکر وکړئ و ادا در سره ان شاء الله که خدای ژوندونو پوښه دا یو غنټه نیمه ځکه د مرګ د ژوند په دانه لګي سړې ناشتي سړې خو بیا هم د خیر سره خپل کوشش وکړو چې ګس کول تراشي تاسو راوږیږي بس نور نور نو څو غواړی تاسو بس دا د سره واده ده باقی نور ورور جان تاسو خپل پویږي سبا برا شروع را ده او چې شپه د منځي دغه بلانه بنه یریږي په خوده دا اوس می جاکر دا د غرزو زو اوس تکار نه راغلم زه به را دوستان سره خبر بو دی او دی ته کوم چې دی وای تیس دروا وایس ولې ولاز ما تقریبا اوس یو سات یا څلويش د کیپ شو لري زه کوس نه وخت دلته بسون نست کوم چیر پر ډیر زړه پر درد یو داس ما خبر درته باور نه کوي دلته بازه لوکان کی وای کی په دوه نه وخت رانه نست مش کنزل کو کته ش کنزل کوي که چارت ونش کنزل کوي خو زه به دا اوس په دغه لایف په پښو باندې ولار سم حالت به کور به راو وسم ورته وان چوري ولا دغه د خلکو سره د خپل مشکلات کې چې موږ دروا وای کته دروا وای یا دا خلک دروا وای خیر ده خیر ده سیلینا کار وخت نه لري کوم دا نو سپو دو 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 نیم زره نه پر یو نه پر خدا خبره کی اغم اغم د زړه نه هغه ور پسې هغه د پوس وی هغه د صبر کاش نو زمو هم ته صبر وکړه چې خپل دی الکان سره وګی چې سوې کوم او زمو ولې نه جوړ بخیر شکر دی الحمدلله الکان کوم نیم دلته پاتې دی او دا وای ورته وای دا وای چې ته وای مونږ ته زنګ وای چې تاسو لایو دا ذکر کوم دا لاس فکر بدل کوم ته خپل ور سره وګی که صحیح ده دا وګوره صحیح ده دا ول لاس فکر مډه ول غږ دی اوري او اوري اوس زبی اورما زبی زما د لایف نه وای
دا خلکو ته مونږ وایو خدا خلک نه مني قسم په خدای وایې ما چې زه جوړه کوم چې دا زه سید زه تر اوسه بل ډین راسه کیس کال کې د خلکو سره وایم یا سید په خیر راسه بس مورې بس زړونه خوشاله سول نور اټس اوکی برادر مننه نه نه که خپل اصحاب خراب وای زه اصحاب خراب وای تر اوسه سات تیر کو غوړ نو شي جان وسه دوستانو بیا ولاکه چایلا بیا ورته جوړ سی پوسو چې دا غم بیچاره خبرې وکړي بیا مو زړه دی چې کنزل ورته لیکي شو ورته لیکي باد ورته لیکي هغه ته وکړي یار نورزی اوس به زه تا سره وګورم ته ودرېږه تا سره تا ته زه پهلوان راجه کوم چې هغې باندې خو دا غوسه سړه کړم یار پهلوان لایف دی ملګرو تاسو یې وګورئ نورزی ته وګوره پهلوان لایف دی ما سره هیڅوک نه سمار کړی دی څنګه غلی نه یم نو څنګه به زه دی راولم ستا لیونی یم انتظار به وکوا در باسم پهلوان لایف دی که نه اغه گیم سٹارٹ کړی دی چا سره ڈبل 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 ٹیپ ڈبل ٹیپ زه شکر دی چې زه دا گیم ونه کړو خدای پاک زه دې مرن نو ساتلې یاره د ولیلا د سټایل ډیر خوښي اے نور زیاده ستنه ته ډیر خوښيږي ها سبینا سره چې ناستی ګلان چې راشي کنه ګلان چې د اخیری د ولیلا ډبل خو ډیر زر برابر دی کنه نو سبینا ته چې افغانستان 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 پاسپورٹ سره بیا لایف راولو دی ٹک ٹاک اکاؤنٹ ته بزو سپتوی هغه د کم سیستم چې دی هغه